دوستانو تر هر څه مخه پر سکرین و ویډیو له تاسو سره شریکه کوم د بونیر د غمیزي په حق باندې تاسو خبرې سی و ډیره دردونکې ویډیو د سی پکې د یو کس مکمل خاندان کورنۍ د سیو نه پزرها او خلکو خپل خاندانونه لاسا ور کړی راځي تر هر څه مخه دغه ویډیو تاسو پر سکرین باندې دوستانو را سره وګورئ قسم دی کو د سړي دا اړو یقین راځي چې را دلته کې څوک آباد وي یا څه خلکو د چا پورې لاس نه و چا پورې خپې نه وي چا پکې سر نه و تابوتونو کې مونږ دغه شان ښودي په خپل باندې لکه د یو کور پکې 40 کسه چې پای کې صرف 2 تنه پاتې شوي دي او هغه انتهایی سړی مونږ خو په خپله دا د برداشت نه دی او په برانې تندرونه ډېر زیات لګېدلي وو نو له پاتې هغه چې توپان راغلی دی نو خلکو کورونه یې وړي دي او ډېر ښه خلک وړی دي به چې دا چېرته قیامت راغلی دی دلته کې بېګا مونږ راغلي وو څه پیدا شوی دی او اکثریت د خلکو چې کم دی هغه لا غیب دی د هغې لا پته نه لګي دا جنازې چې کومې دي نو هغه مازدیګر د منځه نه مازدیګر نه مونږ شروع شوي او 2 جنازې 3 جنازې تقریبا 40-50 جنازو پورې به شوي او زما د نیا لپاره تلي ټول ورته راټول شوي وو دغلته نو ځان سره یې ټول وړي وو توره تیاره وه یو غولی را روانه وه سره څوک څه رسم کړي نه دي بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو پرون د بونیر په تاریخ کې ټول نه غټه سانحه چې راغلې ده هغه په دې کلي باندې راغلې ده بشونی کلی دی دلته موږ رالو وزټ مو وکړو تاسو لیدلی شئ دا ویلی کېږي چې په دې لاره باندې به وړوکې خوړ چې هغه رابهېدو په دې طرفونو باندې کورونو مقامي خلک را سره موجود دي نه به تپوس کوم خو دلته راته ځایي ولس چې کوم دی هغه وویل چې داسې کورونه دي پکې چې د هغو د کورونو کې څلور کسان مړه دي د چا په کورونو کې 5 کسان چې دي هغه مړه دي کورونه چې دي هغه ټول زمین بوش شوي دي ریسکیو اپریشن نه دغه شان د مقامي خلکو په مدد باندې اپریشن چې دی روان دی مړي را راوباسي مقامي خلک را سره موجود دي دي نه تپوس کو زمونږ خپل کلی دی په دې کې زمونږ ډېر خپلوان دي دا نیم کلی ډنډار چې ورته وایي دا زموږ خپل کلی دی دې خپل کسان دي زمونږ دې ته به ډنډار علاقه وي دې ته په دې کې دغلته کته جومات و دلته پکې زنانو مدرسه وه په دې بر ځای کې دا ټول کورونه وو د دې د نقشه بدل کړی دی په دې منځ کې خو داسې یو نری غوندې د مونږ ورته ندی وایو ندی غونده کې به د درې یو کنده غونده چاټی دا حالات خو اوس چې کوم دی که نه په دې طریقه باندې اوس موږ په دې نقشې باندې هم نه پوهېږو چې دا کوم ځای دی کوم ځای نه دی نو ډېر مکمل نقشه بدل کړې نقشه بدل کړې ده او کسان پکې ډېر زیات چې کوم دی لاپته دي او د کسانو پکې څه پته نه څه په دې جاخو کې اوس پسې سخته صحنه ټیمې والا یو دغه محکمې ګرځي راوباسي او دا هانې صادحه چې کومه راغلې ده یقینا دا دردناکه ده ډېر زیات افسوسناکه ده موږ ډېر زیات دردولی یو ټول قام چې کوم دی هغه راغلی دی کاریز کې او د ضلعي ادارې دي څومره قصې چې راغلي انتظامیه د مقامي خلک چې راغلی په خپل مدد باندې لګیا دی هر سړی چې کوم دی څومره قرباني څوک ورکولی شي یقین وکړئ دا کلی دا ځای چې موږ مخکې په ویډیوګانو کې لیدلی نور قسم دی کو د سړي دا اړو یقین راځي چې یاره دلته کې څوک آباد وي یا څه خلکو یقین وکړئ ته به وایي چې دا چېرته قیامت راغلی دی دلته کې بېګا موږ راغلي وو دلته کې دا خلک چې موږ لیدو اوس هم نن 2 درېیمه ورځ ده او هغه چې کوم دی خلک اوس هم روباسل زموږ د مخکې پکې مونږ پکې په خپله ماشومان روباسلي دي پرون نو یقین وکړئ که د چا پورې لاس نه و چا پورې خپې نه وي چا پکې سر نه و تابوتونو کې مونږ دغه شان ښودي په خپل باندې اوس هم مونږ رالي دا ټول خلک راغلی په زرګاو خلک راغلی دی که څلارځی قام دی که ګدیځی دی که په نوم انسانیت چې پکې شته دی انسان دی هغه راغلی دی دلته کې لګیا دی مونږ هم بس رالو اوسو دلته کې د خلکو سره به ودرېږو دا خلکو سره فهمي دی ولې چې به حادثه څه ټایم راله کلي کې نقصانات څومره شوي دي اپریشن بسم الله الرحمن الرحیم حادثه هو پرون سهار باران و نو تقریبا 8 بجو ټایم کې باران لګټه ودرېد او 8 بجو نه بعد بیا باران زیات شو نو تقریبا په کم 10 بجې یا 9 بجو په ټایم کې بیا دا خوړ چې کوم دی دا راغلی دی نو باران ډېر نو خلکو وایي چې زه دا باران دی هغه خلک په کورونو کې او په برانې تندرونه ډېر زیات لګېدلي نو له پاتې غاړې چې توپان راغلی دی نو خلکو کورونه یې وړي دي او ډېر ښه خلک وړی دي څه پیدا شوی دی او اکثریت د خلکو چې کوم دی هغه لا غیب دی د هغې لا پته نه لګي په دې لاره باندې چې کوم کورونه وو که نه نو ویلی کېږي چې هغې نه 4 کسان ورک دي غیب دي مړه دي نو داسې خبره ده چې لکه دلته مخامخ دا پورې محمد یوسف ته کور دا هغوی وراره دی نو دی له کور څه کسان موندلی شوي دي څه کسان نه دي موندلی شوي داسې بره چې کوم دی عبدالخالق دی د هغوی له کور ډېر کسان یې وړي دي هغې که څه موندلی شوي دي څه نه دي موندلی شوي دلته عبدالصمد موني صاحب دی د کور هغه دی څه موندلي دي څه نه دي موندلي بره صغیر دي د هغوی له کور څه کسان پیدا شوي دي څه نه دي پیدا شوي داسې زموږ یو خور وه د هغې 2 بچي دي ناخور زموږ موندلې شوې ده او بچي چې کوم دي د هغو لا څه پته نه لګي بېګا په دې کلي کې څو جنازې شوي دي یاره بېګا جنازې چې کومې دي نو هغه مازدیګر د منځه نه مازدیګر نه مونږ شروع شوي
او 2 جنازې 3 جنازې تقریبا 40-50 جنازو پورې به شوي او پاپله خلک چې کوم دی اکثریت د خلکو کلی اوس کې هم به لا غیب دغونه دی، لا کسان پته پیدا لګي نه کوشني کلی کې چې کوم ځای به وي کوم ځای به نه. ستاسو کور په کې څوک منتل شوي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ هو تقریبا لس تنه غیب شوي وو په دې هوټل کې او ټول چې وو هغه زما د نیا دپاره تللي وو. زما د نیا دپاره تللي ټول ورته راټول شوي وو دغلته، هغه یې بچ نو کړو. ځان سره یې ټول وړي وو. نو په هغې 10 تنو کې یو تنه بچ شوی دی او 9 تنه چې دي هغه وفات شوي دي، یو لا غیب دی، 8 تنه دفن کړی شوي دي. اته تنه د بند کړی شوي یو غیب دی ستاسو خواته هوشه ګاونډیان چې کوم کورونه او نور داسې په کته هیر شوی دی ډېر، او کم کسان چې وړي نو هغه بچ شوي دي، ژوندي دي. دي کډم نوره بچته یوه لور مې پکې خوړ وړې وه نو هغه موندلې شوې ده، بېګا جنازه وشوه د هغې. او داسې چمګاونډ کور د کلي چمګاونډ خلک زمونږ بچ دی خو الله بچ کړي دي. دغه یوه لور هم چې وه نو هغه د خوړ وړې وه، پرون د جوخیل هسپتال کې میلو شوه لا شو او د شپې جنازه وشوه، د هغې ماسخوتن ټایم و. اوس هم ویل کېږي چې اپریشن روان دی، ورته شوي اوس هم ویل کېږي چې اپریشن روان دی او کسان چې دي هغه لا اوس هم څه غیب نو ځای په ځای لاپته کسان ډېر دي. دغه شیروم ورته وایي، شیروم په خپله لاش میلو شوی دی او زنانه یې غیب ده، مور یې لاپته ده، داسې سی نور ورندارې د که څوک دي سی واړه دي هغه لاپته دي. د عبدالخالق ته د کورو تقریبا ډېر 6-8 کسان جنازې شوي دي او داسې ډېر کسان لاپته دي. خو چې خبر شو چې بس رامنډې وي د کورونو نه سکته د مقبرې سره ژوندي مونتي وو، یو 3-4 کسان پکې او څه په بهي کې پیدا شي، څو په جانۍ په فرش کې پیدا شي او یو توره تیاره وه بس خلک ډېر زیات ګبراو، چا د خپلو د لاس نه کار نه کېدو د سره او بس دغه څه کسان پیدا شوي دي، اصل اوس بېدرکه دي. آسماني تندر راتاو شوی په کوم ځای کې دی؟ دا د مولا باندې د کور سر نه د مولا باندې نه دی خوا د ساګر د پاسه په دې منځ کې راغلی دی او بس په سکندونو کې راغلی دی او 2 منټه مې نه دي لګېدلي او یو توره تیاره وه، څنګه راغې توره تیاره وه، یو غولی را روانه سره څوک ساته رسم کړي نه دي. بلکل کورونه دي په کې 4 تنه 5 تنه چې دي د خاندانونه دي، زبیر دی او د جعفر شاه دی خاندانونه یې تباه کړي، لکه 2 خاندانونه یې ختم کړي، 2 تنه 3 تنه ماشومان پکې پاتې شوي دي، نور خاندانونه یې ختم کړي تقریبا. دوستانو دا ویډیو تاسو وکړه د بونیر په حالت باندې تاسو خبر یاست. په بونیر کې په کم ځای کې چې زیات سیلابونه راغلي دا دغه ځای و. مثلا دا ویډیو چې ما له تاسو سره شریک کړله، یعنې داسې کور نشته چې په هغه کور کې د جنازه نه وي سوې، داسې کور نشته چې د هغه کور کس دې نه وي لاپته سوی، داسې کور نشته چې د هغه کور کس دې نه وي غایب سوی. داسې هم کېدو مثلا د یو کس د بچ کېدو لپاره به 4-5 ورلو هغه ټول به یې ختم کړو. یعنې سیلاب داسې اوسي یقیني بیخي تر حد زیات و. ډېرو خلکو ته پکې نقصانات ورسېدو، تاوانونه پکې ورسېدو، جاني نقصان، مالي نقصان. دغه کومه ویډیو چې ما له تاسو سره اوس شریکه کړله دې ځای ته که مثلا نابلده کس ورسي دی به دا سوچ او فکر نه وي چې آیا پر دې ځای باندې کورونه آباد وو که نه وو، آیا پر دې ځای باندې کلي وو که نه وو. لیکن اوس یې داسې کړی ده، نقشه یې ور ختمه کړې ده، د اوبو داسې زور مثلا چې دغه علاقه یې داسې ختمه کړې ده چې پر دغه علاقه باندې اوس نابلده کس ورسي چې مخکې یې نه وي لیدلی د هغه به دا سوچ او فکر نه وي. هغه وایي دا یو مانده و، یو کرکه، یو دره ده، په دې کې کورونه کله له کوم خوا وو. خو کم کس چې د دغې علاقې شناخته یا دا ځای لیدلی هغه ته معلومېږي چې پر دې ځای باندې کورونه ولو، اما اوس کې سیلاب چې راغلی دا یې ټول ختم کړي او د دې نقشه یې لا ختمه کړې ده. د نابلده کس زړه ته نه ولېږي چې پر دې ځای باندې دي مخکې کورونه آباد ول. نو دوستانو په دې ویډیو کې مطلب او غرض دا اوس دا رنګه خلکو مرسته وکړي، کومک وکړي. په هر ځای کې سیاست له هر ځای څخه سیاست کتونکي یاست یا په هر ځای کې یاست، ستاسو وس او توفیق خپل وس مطابق د بونیر د خلکو مرسته وکړي. دا په سخت حالت کې دي، یوازې یې مه پرېږدئ. د دې اسره اولین الله پاک جل جلاله د لغه نه بعد موږ او تاسو د دې خلکو کومک به کوو، د دې خلکو نصرت به کوو، د دې خلکو اواز به تر هغه چا رسوو کوم چې هغه د دې ذمهواره دي. د دې خلکو نصرت، د دې خلکو کومک، د دې خلکو حفاظت، د دې خلکو ساتنه وکړي. نو دوستانو د دې ویډیو په هکله که تاسو هم کوم نظر لرئ هغه زموږ سره په کمنټ کې شریک کړئ.